سلامونه او نیکی هیله خراغلاس ټیکنیکل رحمان ته عظیم رحمان لاس تاسو ورور په نوې ویډیو کې ملګرو درته ښیم که چیرته څوک وغواړي هر څوک مثال وغواړي چې خپل جیمیل اکاونټ د تل دپاره ډیلیټ کړي یعنې یو خو داسې چې جیمیل اکاونټ د خپل موبایل نه ریموف کول د خپل موبایل نه ریموف شي ستاسو موبایل نه لاګ آوټ شي لرې شي نور ستاسو جیمیل څنګه وي موجود وي او که بیا څوک وغواړي چې نه زه دغه خپل جیمیل اکاونټ د تل لپاره یعنې پرماننټلی ډیلیټ کول غواړم چې هیڅ نه به ورته څوک ایمیل کولی شي هر څه به ختمیږي نو دغه طریقه درته ښیم چې هر کله څوک غواړي خپل جیمیل اکاونټ په مکمله توګه ډیلیټ کړي نو دغه ویډیو کې تاسو ته مکمل د دې پروسس ښیم که چیرته به چینل کې نوي یو تر اوسه پورې مې چینل نه وي سبسکرایب کړی ضرور چینل درسره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم درسره لایک کړئ نوټیفیکیشن هم آن کړئ ځکه چې زموږ د هرې نوې ویډیو اپډیټ تر تاسو په وخت در ورسیږي نو د دې دپاره ملګرو تاسو به راشئ خپل هر یو موبایل کې جیمیل اپشن وي کله چې جیمیل ته راغلی په جیمیل کې دلته تاسو سره به چې هر څومره جیمیل لاګین وي په سر کې ګوري خپل په دې اکاونټ لوګو باندې به اوکې وکړئ دلته سره څومره جیمیل اکاونټونه چې لوګین وي ټول تاسو ته خلاصیږي چې هر جیمیل اکاونټ غواړئ تاسو یې ډیلیټ کړئ او مغه به ورته انتخاب کړئ لکه سمپل زه هم دغه جیمیل اکاونټ غواړم ډیلیټ یې کړم تاسو ته په ویډیو کې طریقه هم ښیم دلته به راشئ په دې باندې چې کله اوکې وکړه سمپل به بیا په دې ځای کې تاسو وګورئ منیج یور ګوګل اکاونټ په دې به اوکې وکړئ کله چې منیج یور ګوګل اکاونټ باندې به اوکې وکړه هغې نه وروسته به سمپل راشئ دې ځای کې او دلته وګورئ تاسو به پرسنل انفو ده پرسنل انفو نه دې خوا تاسو ته اپشن درکول کېږي د ډیټا ان پرایویسي په دې به اوکې وکړئ چې کله مو په ډیټا ان پرایویسي باندې اوکې وکړه ټول نه اخر ته به کوز شئ دې ځای کې ملګرو کله چې ټول نه اخر ته راغلی په دې ځای کې وګورئ اپشن ده ډیلیټ یور ګوګل اکاونټ دلته وګورئ ډیلیټ یور ګوګل اکاونټ په دې ډیلیټ یور ګوګل اکاونټ به اوکې وکړئ کله چې په دې باندې اوکې وکړه دلته لږ لوډینګ کېږي تاسو ته اوس بله صفحه خلاصیږي د ډیلیټ کولو نه مخکې تاسو ته چې کوم مهم امپارټنټ نوټس دي هغه درته درښودل کېږي چې آیا که ستاسو په دې جیمیل اکاونټ کې چینل وي یا ستاسو په دې جیمیل اکاونټ کې نوټس وي دا هر څه به څنګه کېږي ختمیږي او ستاسو جیمیل ډیلیټ کېدلی شي ښه دلته وایي چې پاسکي تاسو یوز کوئ کنټینیو باندې اوکې کومه پاسکي یعنې خپل موبایل فنګر لاک کوډ یا بل موبایل نه اکسس ورکول دغه پاسکي ده نو دلته ما د موبایل فنګر لاک غواړي دا به زه ورته ورکړم او دا به څنګه شي مخ ته به لاړ شي لوډینګ کېږي ما خپل فنګر لاک ورته ورکړو نو دلته وګورئ ملګرو ډیلیټ یور ګوګل اکاونټ ګورئ دلته تاسو ته ټول هغه مهم ګوره چې پلیز ریډ دس کیرفولي اټ از ناٹ د یوزول بلا بلا صحیح ده مطلب وایي مهرباني وکړئ تاسو دا په غور سره وګورئ دا داسې نه دي چې اخوا دېخوا خبرې دي ولې که دغه جیمیل اکاونټ تاسو ډیلیټ کوئ وایي په دې کې ستاسو یوټیوب چینل کېدلی شي ستاسو نور اکاونټونه کېدلی شي تاسو پرې جوړ کړي وي په دې کې ستاسو د موبایل نمبر کېدلی شي ستاسو ډیټا پکې کېدلی شي دلته وګورئ دلته د لیکلي چې په دې کې ستا سره 407 کانټیکټ دي یعنې 407 د موبایل شمېرې نمبرې دي پکې په دې کې دا سره یعنې موبایل یوټیوب چینل پکې نشته را صحیح ده تاسو سره دا ټول خبر تاسو درکوي بیا هم تاسو غواړئ چې دا ډیلیټ کړئ ګورئ تاسو ته صفحه لیکي چې باید تاسو ضرور دا وګورئ نو all this content will be deleted چې څومره کانټینټ په دې جیمیل کې دا به ډیلیټ کېږي زه ورته یم چې بس صحیح ده ډیلیټ دي شي دلته وګورئ دا دواړه ورته چک مارک کومه چې کله مې دا دواړه دلته چک مارک ولګو نو لاندې دلته اپشن درکوي ډیلیټ اکاونټ بیا ورته په دې باندې اوکې کومه چې کله مې لاندې بیا ډیلیټ اکاونټ باندې اوکې کومه ورته چې مشکل نه لري دا هر څه دې ختم شي زه غواړم چې خپل جیمیل اکاونټ دغه ډیلیټ کړم نو وګورئ ملګرو یور ګوګل اکاونټ ان all its data have been deleted دلته ملګرو ستاسو وایي چې دغه جیمیل اکاونټ و په دې کې چې څومره ډیټا وه هغه ټول څنګه شو ډیلیټ شو if you accidentally delete your Google account you have a short amount of time to try to recover it وګورئ ملګرو بیا هم تاسو ته یو چانس درکول کېږي وایي که چیرته تاسو غلطي کړې وي تاسو سره اکسیډنټلی یعنې په غلطۍ کې دا اکاونټ اوس ډیلیټ شوی وي تاسو ته دلته لیکلي چې تاسو سره ډېر کم وخت ده یعنې یا نیم ساعت یا 1 ساعت یا 2 ساعته پورې وخت وي چې تاسو خپل اکاونټ څنګه کولی شئ ریکور کولی شئ دې نه وروسته 1 ساعت 2 ساعته وروسته بیا تاسو ته دا اپشن نه درکول کېږي او تاسو هېڅکله دا اکاونټ نشئ ریکور کولی نو زه نه ریکور کوم ما ډیلیټ کړو څه ضرورت ده که تاسو نه په غلطۍ کې وایي ډیلیټ شوی نو دلته 1 ساعت 2 ساعتو دپاره یعنې د شارټ ټایم لیکلی نو شارټ د کم وخت دپاره تاسو وخت لرئ چې تاسو خپل جیمیل اکاونټ بیرته څنګه کوئ ریکور کوئ ترلاسه کوئ نو بیا که تاسو غلطي شوي او تاسو وایي چې نه ما په غلطۍ کې ډیلیټ کړو دلته ریکور یور اکاونټ په 1 ساعت کې دننه باید تاسو دا اکاونټ بیرته ریکور کوئ که په 1 ساعت کې دننه مو ریکور نه کړو ستاسو اکاونټ بس د تل دپاره
لپاره څنګه شو ختم شولو دا اوس ما ډیلیټ کو زما د موبایل نه هم ورک شولو او په دې کې دا اکاونټ شتون نه لري ختم شولو ما پرمننټلی ډیلیټ کړو نو دغه مکمل پروسس طریقه وا د جیمیل اکاونټ د ډیلیټ کولو چې په کومه طریقې سره تاسو د تل لپاره خپل جیمیل اکاونټ ډیلیټ کولای شئ په دې هیله ویډیو خو خوښی وي دغه پروسس طریقه وا درته مې خو دله تر بل ویډیو پورې خو وخت خې شي به خدای پامان